د نفتی توکو د نهو خصوصي شرکتونو لخوا د لسګونه میلیارد ډالرو مالیه نه ورکول. په تېرو اتو میاشتو کې د جګړو له امله نږدې 4000 ملکیانو ته د مرګ ژوبلې اوښتل. او ترکیې په روسیې او ایران غږ کړی چې د سوریې دوربند د هوکړې په برخه کې خپل مکلفیت پوره کړي. قدرمن لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنۍ او بهرنۍ خبرونو ته خره غلاست. نن چهارشنبه د 1418 نوي کال د مرغومي میاشتې شلمه نیټه ده چې د 2013 میلادي کال د جنوري میاشتې له 10 نیټې سره برابره ده. اوس هم پوره خبرونه. د نفتی توکو نهو خصوصي شرکتونو د مافیا تر نامه لاندې څه باندې 2.5 میلیون ډالر په بډه وهلي. د ولسي جرګې د یو ګډ کمیسیون موندنې ښیي چې افغانستان ته له 1990 تر 1994 کاله پورې د میلیونونو ډالرو په ارزښت تیل وارد شوي، خو دغو واردونکو خصوصي شرکتونو نه یوازې دولت ته خپله مالیه نه ده ورکړي، بلکې ډیری خصوصي شرکتونه چمتو نه دي چې د خپلو وارداتو دقیق ارقام په ډاګه کړي. د ولسي جرګې دغه ګډ کمیسیون د نهو شرکتونو اسناد ارزولي او د پراخ مالي فساد له امله ولس خصوصي شرکتونه لوی څارنوالۍ ته معرفي شوي دي. افغانستان ته د نفتی توکو د واردونکو شرکتونو په تړاو یوه ترسره شوې تازه څېړنه ښیي چې دغو خصوصي شرکتونو د معافیت تر نامه لاندې د میلیونونو ډالرو په ارزښت تیل وارد کړي، خو دولت ته یې مالیه نه ده ورکړې. د ولسي جرګې د یو ګډ کمیسیون د موندنو پر اساس له 1990 تر 1994 کال پورې نهو خصوصي شرکتونو د نفتی توکو د مالیې له درکه څه باندې 2.5 میلیون ډالر په بډه وهلي دي. د ولسي جرګې یاد کمیسیون وایي دغو شرکتونو نه یوازې له مالیې تېښته کړې، بلکې په وینا یې یو شمېر شرکتونه حاضر نه دي چې د خپلو وارداتو دقیق ارقام په ډاګه کړي. جمن مبلغ 32 میلیونو 751009 میلیون دلار که معادل به 229 میلیارد و 257 میلیون و 877030 افغانی میشه، ای باید به عواید دولت بره پرداخته شوه و ای قابل تحصیل می باشه. البته نظر هیئت امی ولسی جرگه است. خود ولسی جرګې یو شمېر غړي په دې برخه کې پر حکومت نیوکه کوي او وایي د لوړپوړو دولتي چارواکو له ښکېلتیا پرته په دې کچه فساد ناممکن دی. د جرګې غړي وایي دغه خصوصي شرکتونه په حکومت کې پر شاملو زورواکو پورې اړه لري او اړتیا ده چې د هغوی نومونه په ډاګه شي. د ولسي جرګې د ګډ کمیسیون دغه راپور د جرګې په مصوبه بدل شو او په فساد کې ښکېل شرکتونه لوی څارنوالۍ ته معرفي شول. از این مسئله باید ما ساده نگذاریم. در این مسئولین دولتی و حکومتی شریک هستند. اینا مافیایی هستند که در تیل و مواد سوخت شریک هستند، هم در دستگاه حکومت و هم شرکت ها. شما چی میدانید که وزیر مالی خودش در این فساد دست نداشته باشه؟ ما اسناد را برتان ارائه میکنیم. وزیر مالی، وزیر تجارت، رئیس مواد نفتیتان همیشان در اینجا شریک هستند. کمیسیون مشترک را ترتیب بدین، نماینده های نمی شرکت هایی که مجرم هستند بخواین به حضور وزیر مالیه و حضور وزیر اقتصاد، مواد نفتی، رئیس نورم استاندارد، بعد از او ببین که لب لبا بگف چی می برایه. د ولسی جرګې غړي وایي چې افغانستان ته واردونکي تیل د مافیایي کړیو په لاس کې دي او حکومت باید د دوی اسناد وڅېړي او نفتی توکي د مافیایي کړیو له منګولو خلاص کړي. ولسی جرګه وایي حکومت د وزارتونو ته د وکیلانو د ورتګ د مخنیوي پر ځای په ارګ او اجرایه ریاست کې د مالی فساد مخه ونیسي. د ولسي جرګې غړي د ولسمشر وروستیو څرګندونو په ځواب کې وایي وکیلان په نظام کې د شته بې عدالتۍ او ناسمې حکومتوالۍ له امله اړ دي چې د خپلو ماکلینو د ستونزو د حل لپاره دولتي ادارو ته مراجعه وکړي. په ورته مهال د ولسي جرګې غړي وایي د افغانستان د اوسني بحران اصلي عامل د ملي یووالي حکومت دی، ځکه په وینا یې د ناسمو سیاستونو د دوام له امله یې هېواد له بې ثباتۍ سره مخ کړی دی.
امنیتی ادارو کې د وکیلانو د لاسوهنو د مخنیوي په تړاو د ولسمشر غنی د تیرې ورځې څرګندونو د ولسي جرګې د غړو جدي غبرګون نه پارولي او وایي ولسمشر په لوی لاس د ملي شورا حیثیت تر پوښتنې لاندې راولي. د ولسي جرګې غړي وایي حکومت دې پر وکیلانو د تور پورې کولو پر ځای په ولسمشرۍ ماڼۍ او اجرایي ریاست کې د پراخ مالي فساد مخه ونیسي. 60 میلیارد افغانی در کد اتحاد جای به جای شدن. از این کد اتحاد هر وقتی که رئیس جمهور و اطرافیانش بخوان میخوان استفاده سو بکنن. یا این بودجه مربوط به مردم افغانستان نیست. پنزل زر کسان در هر گوش پیدار اداره امور ارگان محل او ریاست جمهوری که در خانوی بانوی اول یا خانم اول پشمول نو چه پنزل زر کسان در دلتا کشنوی خود بزمور به ولسوالی که سلویر تا پر ناشتی اغا به سقوط کهی. کمال بی‌حرمتی بی‌اعتنایی نسبت به وکیل ای خودش جدا آزاردهنده است برای نماینده ها. شما ببینید در کابینه در سطح سیاست کادری دولت از یک ولایت چندین جنرال، از یک ولایت چند وزیر، از یک ولایت چند رئیس، از یک تبار به کدام پیمانه تعینات صورت میگیره. ای مطابق قانون اساسی است. ولسمشر محمد اشرف غنی تیر ورځ په کورنۍ او چارو وزارت کې د خبرو پر مهال ویل له دې وروسته وکیلانو ته په امنیتي بنسټونو کې د لاسوهنې اجازه نه ورکوي او که دغه کار تکرار کړي نو نمونه به افشا کړي. په ورته مهال د ولسي جرګې غړي وایي د افغانستان د روان بحران اصلي عامل د ملي یووالي حکومت دی، ځکه په وینا یې په لوی لاس قومي حساسیتونه پاروي او د سیاسي بې ثباتۍ لامل شوی دی. د جرګې غړي وایي حکومت د روان نامنۍ د مخنیوي پر ځای یو شمېر وسله والو ډلو ته برات ورکوي. مطابق به قانون اساسی موارد متعدد وجود داره که حکومت دیگه غیر قانونی است. ما باید بر سرنوشت حکومت تصمیم بگیریم. معاون رئیس جمهور مجرم است، محاکمه شوه نیست. چرا خودخواهی ها و چه زمینه اختلاف اقوام افغانستان فراهم میکنه؟ طالبان او حقانی شبکه خپل درسونه لري او برید چې وکړي سمدستی پر غاړه اخلي. خدایش چلوی برید پړه واخلي. مسؤولین وایي چلوی بریدونه د داعش له توانه پورته دي او دا بریدونه طالبان کوي. په دې سره حکومت غواړي چې داعش ته برات ورکړي. وکلای محترم، همین عین و غین که شما امروز سنگ میندازین خاکسارش میکنید، مگر عزیز دواج و همبستر و وصالت شما نخبگان بزرگان روشن فکران و تحصیل کرده های افغانستان با جانکیری به وجود نیامد و با وجود آمدن امین عین و غین شما جشن نگرفتین؟ د ولسی جرګې غړو خبرداری ورکړ چې که در راتلونکي کال په ملي بودیجه کې لازم اصلاحات رامنځته نشي نو بودیجه ته د تایید رایې نه ورکوي. یو شمیر باوري سرچینې وایي له هېواده د باندې د ډالرو انتقال د افغانۍ په ارزښت اغېز کړی. د سرچینو د معلوماتو له مخې د کندهار، بلخ او هرات له هوایي ډګرونو او بندرونو څخه هر ورځ میلیونونه ډالر له هېواده د باندې انتقالیږي او د چارې د ډالر په مقابل کې د افغانیو ارزښت د پام وړ ټیټ کړی دی. په ورته مهال د افغانستان بانک مسؤولان هم بهر ته د ډالرو انتقال تاییدوي، خو زیاتوي چې یو شمېر نورو کورنیو او بهرنیو لاملونو هم د ډالر پر وړاندې د افغانیو ارزښت ټیټ کړی دی. د ډالرو پر وړاندې د افغانیو ارزښت چې په دې وروستیو کې راټیټ شوی د تیرو څو کلونو په پرتله بېساري بلل شوی. تازه یو شمېر سرچینې د نوم نه ښودنې په شرط خبر ورکوي چې له هېواد څخه بهر ته په پټه د ډالرو لېږدول د دې لامل شوي چې د ډالرو پر وړاندې د افغانیو ارزښت ټیټ کړي. د سرچینو د معلوماتو په اساس د بلخ له هوایي ډګر څخه په یوه ورځ کې 150 میلیونه ډالر انتقال شوي او همدارنګه د کندهار له هوایي ډګر عربي اماراتو او له هرات څخه ایران ته ډالر د انتقال په حال کې دي. د افغانستان بانک مسؤولان هم په پټه د ډالرو انتقال تاییدوي، خو زیاتوي چې یو شمېر نور عوامل هم د افغانیو ارزښت د ټیټوالي لامل شوي. درې عمده لاملونه موږ بررسي کړي دي. یو د سیاسي کم ناندرې چې دي او سیاسي کم تشنج چې په دې وروستۍ کې ګورو، طبعا دا په اقتصادي شخصونو په اقتصادي خوځښتونو باندې حرکت کوي چې افغانۍ هم د ملي اقتصاد د ژبې په توګه طبعا رواني اثرات په دې باندې پرې باسي. په ورته مهال د شهزاده سرای د صرفانو اتحادي مسؤولان هم د ډالرو پر وړاندې د افغانیو ارزښت ټیټوالی بېساري بولي.
او وایي چې د ګاونډیو هیوادونو او په ځانګړې توګه د پاکستان او ایران پیسو چې د هیواد په ګڼو سیمو کې د جریان په حال کې دي ارزښت له لاسه ورکړی او دې چارې د افغانیو پر ارزښت او د توکو پر قیمتونو هم اغېز کړی. در ایران و پاکستان دی آخر صورت گرفته که از دلار در مقابل اسعار اینا اسعارشان خراب شده که تاثیرگذار بالای پول افغانی هم بوده است. بل پلو د ولسی جرګې غړي وایي چې د افغانیو ارزښت ټیټوالی په هیواد کې د مستحکم اقتصاد نشټوالي لامل دی او زیاتوي چې د ملي یووالي حکومت په خپله موده کې د امکان تر حده پر اقتصادي بډاینه نه دی توانیدلی. اقتصاد ما بر اساس پول کمکی کشورهای خارجی است، بر اساس مواد مخدر است و دقیقا مواد مخدر و کمک خارجی ها بر اساس معادلات سیاسی است، مشکلات سیاسی است، غیر مشکلات سیاسی، بنابراین این تاثیر میکند. در ډالرو پر وړاندې د افغانیو ارزښت ټیټوالی داسې مهال دی چې د حکومتي سرچینو د معلوماتو له مخې ولسمشر امر کړی چې د ځمکې او حواله لارې باید په هیڅ صورت د ډالرو انتقال ته اجازه ورنه کړل شي. دا 2018 کال په تیرو اتو میاشتو کې څه د پاسه 14 ملکی وګړي وژل شوي. د ملکی وګړو د خوندیتوب ډلوای چې په دې موده کې 2318 ملکیان ټپیان شوي چې تر ټولو ستر عامل هوایي بمباری، ځانمرګ بریدونه او موټر بم چاودنې دي. په وژل شو او ټپیانو کې ښځې او ماشومان هم شامل دي. یاد ډلوای چې د افغان بهرنیو ځواکونو په هوایي بریدونو کې د ښځو او ماشومانو په شمول 18 ملکی کسان وژل شوي او تر 1.5 زیات نور ټپیان دي. د ملکی وګړو د خوندیتوب ډلې د 2018 کال په وروستیو اتو میاشتو کې ملکی وګړو ته د اوښتې مرګ ژوبلې په تړاو خپل راپور خپور کړ. په دې راپور کې راغلی چې په تیرو اتو میاشتو کې ملکی وګړو ته ډېره مرګ ژوبله په کابل، ننګرهار، هرات، هلمند، اروزګان او کندوز ولایتونو کې اوښتې. د راپور پر اساس په تیرو اتو میاشتو کې 1302 ملکی وګړي وژل شوي او 2318 نور ټپیان دي چې ښځې او ماشومان هم پکې شامل دي. 2302 کسان شهیدان شوی دی او 2318 کسان زخمیان شوی دی چې دا یو ډیر لوی رقم دی. یعنی تاسو فکر وکړئ په افغانستان کې هر ورځ موږ مرجوب لرو، هر ورځ کسان وژل کیږي. د ملکی وګړو د خوندیتوب ډلې مسؤلان وایي چې ځانمرګ بریدونه، موټر بم چاودنې او د افغانو بهرنیو ځواکونو له لوري هوایي بریدونه د ملکی وګړو تلفاتو د لوړوالي اصلي علتونه دي. دوی وایي چې افغان او بهرنیو ځواکونو یوازې د خپلو هوایي بریدونو په پایله کې د ښځو او ماشومانو په شمول 18 ملکی وګړي وژلي او تر 1.6 زیاتې ټپیان کړي دي. ولایت های ننګرهار، هرات، کندز، اروزګان نیز شاهد تلفات و جراحات جدی افراد ملکی بوده است که در اثر عملات هوایی نیروهای آمریکایی و افغانستان رخ داده است. در اثر این عملات حدود 229 نفر از افراد ملکی کشته و مجروح شدند. در این میان 62 نفر توسط نیروهای خارجی کشته شده. په نرخ کې چې کوم بمبارد وشو هلته ملکی کسان وژل شول. په جلال آباد کې په هسک کمینه کې چې کوم بمبارد وشو، یا د هرات په تخت آباد سیمه کې د شینډند ولسوالۍ کوم زړه بوګنون کې پیښه چې وه، په هغې کې د یوې دا کورنۍ سره ما مخامخ مرکې وکړې، هغوی سره ما ولیدل. دوی ویل چې د یوې کورنۍ 14 کسان وژل. کابل، هرات، ننګرهار، اروزګان، هلمند او کندوز هغه ولایتونه دي چې پکې ملکی خلکو ته ډیره مرګ ژوبله اوښتي. د ملکی وګړو د خوندیتوب ډله له افغان حکومت څخه غواړي څو د بهرنیو ځواکونو له لوري ملکی خلکو ته د اوښتي مرګ ژوبلې د مخنیوي لپاره له بهرنیو ځواکونو تضمین واخلي. د افغان دولت لپاره یعنی یو ډول موږ ویلی شو دا شرم دی چې دی لا تر اوسه پورې هم هیڅ نو تضمین له بهرنیو ځواکونو یا له خارجي هوایي ځواکونو څخه نه لري چې وایي چې مثلا زه بمبارد کوم که ملکی خلک وژل شول وژل کیږي. یعنی دلته یو تضمین موجود نه دی. ملکی خلکو ته د اوښتې مرګ ژوبلې په تړاو د ملکی وګړو د خوندیتوب ډلې راپور داسې مهال دی چې د افغانستان په اړه د امریکا د نوې تګلارې تر اعلان وروسته د بهرنیو ځواکونو هوایي بمبارۍ زور اخیستی چې په دغو هوایي بریدونو کې ډیری ملکی اهداف په نښه شوي او عامو خلکو ته پکې مرګ ژوبله اوښتې. د عدلي او قضایي مرکز د درنو جرمونو ابتدایي محکمې د بلخ د ولایتي شورا یو تنغړی او د حج او اوقاف وزارت موین ته د بند سزا واوروله. د چهارشنبې په ورځ د بلخ د ولایتي شورا غړی آصف محمد او د حج او اوقاف وزارت موین د ایوالحق عابد په غیابت کې په 15 کلونو او 2 میاشتو زندان محکوم شول. په آصف محمد تورو چې د ولسمشر د لومړي مرستیال امضای جعل کړی او د ایوالحق عابد هم له خپلې دندې په ناوړه ګټه اخیستنې تورن و. د محکمې
همی دارنگا د کابل ولایت د حج اوقاف پوخانی رئیس عبدالرحمن احمدزی هم د ورپوری تورونو لامل په درې کاله بند محکوم کړ. دوه نورو کسانو تر اوسه د محکمې د پریکړې په اړه څه نه دي ویلي، خو آصف محمد چې له مخکې لاتا محمد نور سره لانجه لري دا یې د ځان پر وړاندې یوه دسیسه بللې ده. دا سرحدونو او قبایلو چار وزارت مسؤلان وایي د اساسي قانون د نقص ډېر مسؤل لوړپوړي دولتي چارواکي او زورواکان دي. دغه وزارت د قانون له پلي کوونکو ادارو غواړي چې قانون لومړی په چارواکو او بیا د ټولنې په نورو وګړو عملي کړي. بلخوا د اساسي قانون د څار او تطبیق کمیسیون مسؤلان نامني او فساد د اساسي قانون د پلي کېدو پر وړاندې تر ټولو ستر خنډ بولي. د افغانستان د اساسي قانون ونې دل مانځلو په دوام کې لیات قانون څخه د چهارشنبې په ورځ د سرحدونو او قبایلو چارو وزارت او علوم اکاډمۍ کې هم مانځنه وشوه. د سرحدونو او قبایلو چارو وزارت مسؤلان د اساسي قانون ډیری نقص کوونکي لوړپوړي چارواکي او زورواکي بولي او وایي چې د نورو وګړو په پرتله دوی زیات یاد قانون مات کړی. دوی همدارنګ له حکومت غواړي چې د اساسي قانون د پلي کېدو لړۍ باید په پایل کې له دولتي لوړپوړو چارواکو شروع او د ټولنې تر عادي وګړو پورې یو شان پلي کړي. اکثره شکایت د عوامو خلکو همدغه ده چې قوانین له چارواکو نه او زورواکانو نه تطبیقي، او رښتیا هم د موږ او تاسو دغه بعضې ترافیکي قوانین ګورو یا مثلا نور قوانین په اداراتو کې ګورو له مشرانو نه تطبیقيږي. جاده یو طرفه وي په دې باندې ښه پوهېږي چې یاره دغه سرک یو طرفه ده، باید دغه باندې په دا یو طرفه سرک باندې زیو راځي زحام هم جوړوي غیر قانوني کوي. هغه وروسته چې څوک دې پسه روان شي دا مصر غیر قانوني روان ده راځه ته پسه روان شي. د اساسي قانون هرې درې مادو کې دوه مادې نقص شوي. د ملي شورا غړي چې قانون جوړوونکي دي د اساسي قانون ډېر کم مواد منلي، خو د اساسي قانون تر پښو لاندې کولو فخر هم کوي. په ورته مهال دلته په علوم اکاډمۍ کې هم د اساسي قانون په نمانځغونډه کې په حکومت نیوکه کیږي چې د اساسي قانون په پلي کولو کې پاتې راغلي دي. خو د اساسي قانون پر تطبیق څار کمیسیون مسؤلان یا د موضوع تر یوې کچې مني، خو ناامني او فساد بیا هغه ستر لاملونه بولي چې د اساسي قانون د پلي کېدو پر وړاندې خنډ شوي دي. و د منطقه گفته میشه قانون بی‌نظیر است، مزیت‌های خود داره، چنانچه میتونیم نام ببریم از آزادی بیان، آزادی مطبوعات، آزادی اعصاب. عدم تطبیق په دې معنی چې د هغو ستونزو، ننګونو او مشکلاتو او محدودیتونو چې موږ او تاسو په هیواد کې لرو، خاصا مهمه ستونزه د امنیت نشتون او عملا د هیواد په اکثریت مناطقو کې د جنگ شتون، دغه ټول د دې باعث ګرځي چې د اساسي قانون ځینې مواد تطبیق نشي. پر حکومت یاد نیوکه داسې مهال دی چې لدی وړاندې د حقوق پوهانو ټولنې او پژواک خبري اژانس للوري یو څېړنیز راپور خپور شو او د یاد راپور لمخې په تیرو څوارلسو کلونو کې د اساسي قانون د 122 مادو څخه څلور نوي نقشوي او یا په سمه توګه نه دی پلي شوی. د امریکا دفاع وزارت د امنیتی سکتور په برخه کې د بیا رغونې سلګونه میلیون ډالر ځای کړی دی. سیګار په دې اړه تر سره کړې څېړنه کې ویلي چې د امریکا د دفاع وزارت د بیا رغونې یو پروګرام کې شپږ سوه پنځه اویا میلیون ډالر ځای شوي او د دې پیسو نیمایي په غیر ضرورو کارونو لګول شوي دي. د ملي شورا غړي د افغان امنیتي ځواکونو سره د مرسته شوو پیسو پر ځای کېدو نیوکه کوي او وایي د دغو مرستو ډېره برخه خپله د مرسته کوونکو لخوا حیف میل شوې ده. د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا د ځنګړي مفتش دفتر یا سیګار په خپل نوي راپور کې یو وار بیا د افغانستان په امنیتي برخه کې د امریکا لخوا مرسته شوو پیسو پر بې ځایه لګېدو څخه پرده پورته کړې ده. سیګار وایي چې د امریکا دفاع وزارت په افغانستان کې پر بیا رغونه شپږ سوه پنځه اویا میلیونه ډالر پر داسې امنیتي پروژو بې ځایه لګولي چې هیڅ مثبته پایله یې نه لرله. د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا ځانګړي سرمفتش جان سوپکو راپور ورکړی چې دغې پروژې نیمایي درې سوه پنځه نوي میلیونه ډالر یې په بې اړتیا کارونو د امریکایي کمپنۍ لخوا چې رئیسان یې د دغې برنامې پخواني کارکوونکي وو بې ځایه لګول شوي. همدارنګه ورسره څلور دېرش قراردادونه هغو شرکتونو ته ورکول شوي چې رئیسان یې د امریکا د دفاع وزارت د دغې برنامې پخواني کارکوونکي وو.
د امریکا دفاع وزارت د افغانستان د بیا رغونې په امنیتی برخه کې 615 میلیون ډالر ضایع کړي او یې په داس پروژو لګولي چې کم دوام یې کړی. د امریکا کانګرس دغه برنامې ته 823 میلیون ډالر ځانګړي کړي وو چې د دغه پرمختیایي برنامې نیمایي 315 میلیون ډالر د دغو پروژو په غیر مستقیم او یا ملاتړو کارونو باندې لګول شوي دي. دغه پروژه چې د کارموندنې او ثبات لپاره په 2011 او 2014 کلونو کې د امریکا د دفاع وزارت په چوکاټ کې پر لاره اچول شوې وه. هدف یې له امنیت سره د مرستې تر څنګ د اقتصادي وضع محلي سیمو پراختیا وه چې له عملیاتو سره هم مهاله پلی کېدله. له دې سره هم مهاله د ولسي جرګې غړي خپله د تنګولونکو لخوا له امنیتي ځواکونو سره شوې مالي مرستو څخه سوی استفاده غندي او ټینګار کوي چې د افغان ځواکونو سره د امریکا او ناټو لخوا کېدونکې مالي مرستې بیرته د دوی لخوا حیف میل کېږي چې اوسمهال افغان ځواکونه د تجهیزاتو په برخه کې ډېر ستونزو سره مخ دي. پول های هنگفت کشیده بشه و حق عسکر و سرباز و یا تجهیزات نظامی گرفته میشه و همین هست که امروز ما در میادین جنگ تلفات داریم، ما امکانات نداریم، ما غذای خوب برای سرباز خود داده نمیتونیم، اما پول این به جیب اشخاص قدرتمندی که حتی بعضی از اینها خود خارجی ها هم در درون این موضوع دست دارن، اینا هم به نوعی شریک به اصطلاح افراد داخلی افغانستان ان که کار میکنن. سیگار چکم راپور ورکه یا به ملک کوم مؤسسات چکم دلته چرنه او تحقیقات کی هغه تر ډیره حدا پوری واقعیت پسات کم شوی نه ده پسات ډیر شوی ده. لدی پسات چې د افغانستان خلک هم ستړي شوی دي او بنلی ټولنه هم نور لدی پسات ستړي ده. د امریکا دفاع وزارت سیګار دغه راپور په اړه تر اوسه څه نه دی ویلي، خو د افغانستان دفاع وزارت په نظامي برخه کې د امریکا او ناټو لخوا په پلوشو او پروژو کې فساد نه ردوي. بهرنی خبرونه با تر لگزاند روست اوراندیشی لمک سر اوسه. بیا هم خراغ لاست. ترکیه پر روسی او ایران غا کرده چه ده سوری ده اربند حکر پا برخه که خپل مکلفیت پور رکلی. ده ترکیه برنه چار وزارت پا دیلر که انقره که ده روسی او ایران سفیران احزار او غختنه تری کرده چه پا دلیب ولایت او ده دمشق پا غوتا سیمه که ده سوری ده حکومتی زواکونو ده عملیاتو مخوو نیسی. ده ترکیه برنه چار وزیر ادا کرده چه ده بشار اسد حکومت ده مسکو او تهران لملاتر پراتا ده اربند لحکر سر نشی غره ولی. ترکیه ده سوری ده حکومت او مخالف و دلو ترمنز پا چو خارون که د اوربند په لاسلیک شوي تړون کې د واسلوالو او ایران او روسیا د حکومت ضمانت کړی دی. د سوری د حکومتي ځواکونو لخوا په عدلی ولایت او د پلازمېنې دمشق په ختیځه ګوتا سیمه کې د عملیاتو دوام انقره په غوسه کړې ده. د ترکیې بهرنیو چارو وزارت د دغو عملیاتو د دوام له کبله انقره کې د روسیې او ایران سفیران احضار کړي او له هغوی غوښتي چې د سوری د اوربند پلان برخه کې خپل مکلفیت پر ځای کړي. د ترکیې بهرنیو چارو وزیر مولود چاوشوغلو وای مسکو او تهران باید د دغو عملیاتو مخه ونیسي. د سوریه رژیم په دې وروستیو کې په ادلیب او ختیځ غوتا سیمه کې بریدونه کوي. موږ تېره ورځ د ایران او روسیې سفیران احضار کړل او له دې اړخه پر پیښو ګواښونو ورسره وغږېدو. روسیې او ایران د اوربند هوکړه کې موږ ته د دې ضمانت کړی و چې د سوریې د رژیم لخوا به د بریدونو او سرغړونو مخه نیسي. چاوشوغلو زیاتوي چې که د سوری حکومتي ځواکونه له اوربند څخه سرغړونو ته دوام ورکړي نو د سوری د سولې لپاره د مسکو لخوا وړاندې شوی دویم پړاو به چې ټاکل شوی د روسیې سوچي ښار کې ترسره شي له ستونزو سره مخامخ شي. موږ د روسیې سوچي ښار کې بله پروسه په مخ کې لرو. نو په عدلیب ولایت او ختیځه غوتا سیمه کې د بریدونو او سرغړونو مخه باید ونیول شي. د ترکیې بهرنیو چارو وزیر دا ادعا هم کړې چې د بشار الاسد حکومت د مسکو او تهران له ملاتړ پرته د اوربند له هوکړې سره نشي غړولی. په ورته وخت کې رپورټونه وایي د دمشق د ختیځ په غوتا سیمه کې د حکومتي ځواکونو په تازه هوایي بریدونو کې ملکي خلکو ته مرګ شو بلا وخت ده. مرستندویه ډلو د دغو بریدونو ویډیوګانې هم خپرې کړې دي. د امریکا، چین او روسیې په ګډون د نړۍ بیلابیلو هیوادونو د سویلي او شمالي کوریا ترمنځ مخامخ خبرې اترې ستایلې دي. دغو هیوادونو غوښتنه کړې چې د خبرو د لړۍ دوام پیدا کړي او د پینګ یانګ د اټومي پروګرام په ګډون پر نورو مهمو مسایلو هم خبرې وشي. په ورته وخت کې د سویلي کوریا ولسمشر مون جاین ویلي امریکایي سیالۍ د کوریاګانو ترمنځ له دوو کلونو وروسته د مخامخ خبرو اترو ترسره کېدو کې مهم رول لوبولی دی. هغه دغو خبرو کې د
دونالد ترامپ د رول پاړه جزئیات نه دی ورکړي، خو اشاره یې خی د نوموړي د ادارې لخوا پر پینګیانګ فشارونه توی. د سویلی کوریا ولسمشر د غراس ټینګار کړی چې شمالي کوریا باید له پارونکو ګامونو لاس واخلي او د خپل اټومي پروګرام په ګډون پر بیلابیلو مسایلو خبرو ته چمتو شي. اسرائیلی ځواکونو لویدیځه غاړه کې د ناپیژاند وسلوال په ډزو کې د یو کس تر وژل کېدو وروسته سیمه کې د میشتو فلسطینیانو څو کلي محاصره کړي دي. اسرائیلی ځواکونه وایي ناپیژاند وسلوال کس چې ګمان کېږي فلسطینی بوي، تېره شپه نبلوس ښار ته نږدې یو اسرائیلي وګړی په ډزو ووژه او وتښتید. دغه برید مسؤلیت روسه کومې ډلې په غاړه نه دی اخیستی، خو د فلسطین حماس غورځنګ ستایلی دی. په ورته وخت کې د اسرائیلو دفاع وزارت اعلان کړی چې ښایي په نیول شوي د ځغړه کې د نوې اسرائیلي خارګوټو د جوړیدو پریکړه تصویب کړي. د امریکا پالیسی جرګه کې د دیموکرات ګوند ځینو مشرانو پر جمهوریپالو تور پورې کړی چې د امریکا په تیر ولسمشریزو ټاکنو کې د روسیې د مداخلو په اړه څېړنو ته لیوالتیا نغی. د امریکا پالیسی جرګه کې د دیموکراتانو مشر وایي د امریکا خلک باید تیرو ټاکنو کې د روسیې د مداخلو پر کچې پوشي. خود نوموړي په وینا د جمهوریپالو تر کنټرول لاندې سپینه ماڼۍ په دې تړاو د دیموکراتانو د څېړنو مخه نیسي. له دې سره دوه نورو دیموکراتو وکیلانو هم نیوکه کړې چې ډونالد ترامپ د امریکا په ټاکنو کې د روسیې د مداخلې په اړه هسې غبرګون نه ښیي چې تمه ترې کیږي. دوی وایي که په تیرو ټاکنو کې د روسیې مداخلې په سمه توګه ونه څېړل شي، نو د امریکا د راتلونکو ټاکنو خوندیتوب به هم له اندېښنو سره مخامخ وي. او وروستی خبر دا چې د امریکا د متحده ایالاتونو د کالیفورنیا ایالت په سویل کې دیارلس کسان په سیلابونو او ځمک خویدنه کې وژل شوي دي. رپورټونه وایي د دې ځمک خویدنې له کبله ساحل ته یوه څیرمه پرته لویه لار او د 50 کیلومتره په اوږدو کې سړکونه تر خاورې لاندې شوي، چې له امله یې څو کلیو ته د تګ راتګ لارې تړلې دي. سیمه ییزو چارواکو اندېښنه ښودلې چې د پیښې د قربانیانو شمېر ښایي نور هم لوړ شي، ځکه په دغو کلیو کې تر 300 ډېر کسان ایسار پاتې دي. دا تیرو څو لسیزو کې امریکا کې د ځمک خویدنې تر ټولو خونړۍ پیښه بلل شوې ده. ګران لیدونکو، د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه، تر بیا مو علامه شه.